سلام علیکم وهم خیر ملګرو. په دې ویډیو کې به درته د واتساپ شپږ داسې مهمې او ډېرې کاریدونکې وړتیاوې درښیم چې اکثره خلک ته نه دي معلومې، ځکه دا د واتساپ په اپلیکیشن کې شتون نه لري، بلکې دا د رمز یا شفر په شکل موجود دي. او که غواړې د واتساپ د تکنیکونو، د هغو د وړتیاو او همدارنګه د واتساپ د هکینګ د مخنیوي باره کې معلومات ترلاسه کول غواړئ، زه د ویډیو په آخر کې انشاءالله مکمل پلی لیست درته ایږدم. او د چینل سبسکرایب کول او د پیج فالو کول شاید تاسو ته یو ساده کلیک ووسي، اما دا موږ ته انرژي راکوي چې موږ تاسو ته په نویو معلوماتو باندې کار وکړو. راځئ اوس د ویډیو خواته. د واتساپ هغه وړتیاوې چې زه غواړم اوس تاسو ته وښیم، آخري دوه یې په ټولو کې ډېرې مهمې دي. نو اوس ورځم عملي ټول درته ښیم. لومړی راځئ بلته مسج ته، اولته به راځئ سټار به لیکئ یا ستوری، فاصله به ورکوئ. اوس که یو عدد تاسو لیکئ، قرآن انټر، حدیث انټر، اجماع انټر او قیاس. په دوه به اکثره تاسو پوهېږئ چې دا چی دی څلور. نو داسې شکل راځو دوم تخنیک ته. دلته راځئ تاسې دا د کوچنیوالي علامه واچوئ او فاصله ورکوئ. دلته یوه جمله لیکئ، یوټیوب چینل، یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. یعنې تاسو ګورئ لیکنه یې ښه شکل وغوښتو او همدلته یو خط ورسره پیدا شو. راځو دریم ته. یوه لیکنه هم کړې ده، په سر کې انډرسکور اچوئ او په آخر کې یعنې تاسو ګورئ ایټالیک شکل ته وغوښته ده لیکنه. راځئ څلورم ته. مد به لیکئ او یوه لیکنه به کوئ تاسې خاینین او پسې به بیا مد واچوئ. تاسو ګورئ په د خاینین باندې یو رقم خط راکش. راځئ پنځم ته چې دا ډېر په کار کېږي. یوه لیکنه کوئ تاسې صدام حسین یو غیرتي مسلمان و. ګورئ هلته په سر کې مې اوس ستوری واچوئ، په آخر کې تاسو ګورئ دا لیکنه بولډ شوله. هلته غیرتي ته هم همداسې شکل یو مخ ته یو شاته فاصله به نه وي پکې. تاسو وینئ ګورئ د صدام توری هم بولډ شو او د غیرتي هم بولډ شو. راځو شپږم ته. تاسو یو عدد لیکئ، مثال یو او ډاټ پسې واچوئ یا نقطه پسې واچوئ، فاصله ورکوئ. دلته لیکئ ابوبکر انټر، عمر انټر، عثمان انټر او علي. تاسو ګورئ ټول د یو نمبر په شکل، خپله په اتومات شکل څنګه انټر وایي نمبر اخلي. دغه نننۍ ویډیو تر بلې ویډیو چې زه نثاراحمد عباسی د نویو معلوماتو سره راځم، تاسو په لوی او بخښونکي څښتن تعالی سپارم.